زموږ د بدقسمتی د ملکنډ ډار چې دلته جیل منظور شوی په هغه کې 150 کسان چې دي نو کلاسپور کې لګېده. هغه جیل زموږ نه ردی زګینه لاړو ودا د ځمکې دغه دوله فیزیبل رپورٹ جوړ کړو او خطه بره ادای ولا کړو. هغه دوه درې کال زنګېدو هغه شی لاړو محمود خان چې دین خپل علاقې ته وړو اوس هلته جوړېږي. نو ته ماته وایي چې دا جیل دلته جوړېدو دلته به څونه کسان په روزګار شي نو دا د چا د نه اعلان د وجنه لاړو دا د شکیل او د جنیدو که به دوکې دونه ګرځ وې نو زموږ نه به دا تیار سیز نه تللو. نو دا د دو نایلی ده او ان شاء الله زو د خلکو ته په دې وسادت سره یم ستاسو په ټي وي د حقیقت په وسادت سره ځم چېرې دا بالکل رد کړي او ډیوې له ووټ پر کړي ما کامیاب کړي ان شاء الله. مخکې د سر وعدې نه کوو چې موږ الله پاک دا پاور راکو د سونه پروجیکټس چې دي ان شاء الله دا به د زور وړم که زه په ګورنمنټ کې نه مانو. زما شیرپاو خان او سکندر خان به موږ له دومره پنډ را کوي چې زه به د علاقې له کار کوم چې دا خلک ټول شیرپاو خان له ووټ ځکه ورکړي چې ما منتخب کړي چې هغه 40,000 پولیس نوکران کړي نو چې یو سړی 40,000 کسان نوکران کولی شي چې هغه عمران خان دونه راغله دونه چې غوې وزیر اعظم دی هغه 40 کسان نوکران نه کړو هغه 40 نوکران کوي. نو دا خلک به هم زیاتې کوي چې زه دغه د پارټۍ د طرفه ولاړ یم ما له ووټ نه راکوي بلکې چې ما له ووټ راکړي او شیرپاو خان دلته راشي ان شاء الله هلته 40 نوکر کړي زه به دلته 50,000 نوکران کوم د دې علاقې چې دا انتخاباتو کې د دو میر چرته راغی د پی ټی آی نو کیدی شي چې دو بیا بل بل جوړ کړي دو خو دغه یوټر نه عادت دی او په دغه باندې بارازي او که موږ ان شاء الله راغلو نو زموږ چې سوي زه خو قبل از وخت هیڅ خبر هم نه کومه د ملکنی جلسه د پاره زما وی نظیر دم چې زما وی نظیر نو چې زما سر پاور نه زو به کار څنګه نه کوم. خو ګوتونکو زه خالد اقبال تاسو ته په خپل پروګرام کې هرکلی ویمه. د بلدیاتی الیکشن په حواله سره 27 مارچ باندې کم د خیبر پختونخوا کې په دویم فیز کې چې کم بلدیاتی الیکشن را روان دی ضلع ملاکنډم په هغې کې شامل ده او د درې واڼو تحصیل چیرمینانو انتخاب سره سره به دلته د ویلیج کونسل او د نیبرهوډ کونسل کې به هم د کونسلرانو انتخاب کیږي. خوږو کتونکو په دې وخت کې مونږ موجود یو د قومي وطن پارټۍ تحصیل بټخیری د چیرمنشپ امیدوار خاګل محمد ابراهیم خان هغه تعلق د خار بټخیلی سره دی او هغه د یو معزز او تعلیم یافته کورنۍ سره تعلق ساتي. ډیر وخت نه په مختلف حالو سره هغه په دې خپل علاقه کې سرګرم دی او د قومي وطن پارټۍ د مرکزي قائدینو خبرپور اعتماد هغه ته حاصل دی. همدغه وجه ده چې آفتاب احمد خان شیرپاو او سکندر حیات شیرپاو هغې له د بټخیلی تحصیل د چیرمنۍ ټکټ ورکو. نو په دې وخت کې مونږ د ابراهیم خان سره موجود یو او د انتخابي مارکی په حواله سره دا غی نه تاسو نه کو. جی ابراهیم خان زه تاسو ته خپل پروګرام کې هرکلی ویم تاسو شکریا ادا کوم چې په دې مصروف وخت کې تاسو مونږ ته لږ وخت راکو. من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو زه د حقیقت ټی وی او تاسو خالد بای او د حیات خان شکریا ادا کوم چې تاسو دلته رااله زمونږ انوایت کړو. خبره چې تاسو څنګه وکړه چې را د میرشپ ته لپاره ډېر ډېر خلک ولاړ دي او د خو پټونه ولاړ دي نو زه چې د کمی پارټۍ نه ولاړم نو دم سبا د پارټۍ نه در ټولو نه خ پارټۍ دا ځکه چې زوره دینه ولاړم نو ټولو نه خ پارټۍ دا او چونکه ووټ اغسل ګران کړ دي دا خبره هم صحیح خبره ده. خو اوس خلک پوه شوې دي اوس هغه ووټونه نه دي چې را خلک یو سړی به دوکه کې چې مال ووټ را کو دا وکړه کا اوس ټول خلک تعلیم یافتره او خلک په دې لیډرانو باندې هم پوه دي نو دا خلک به د هغه خلکو سلیکشن کوي دا غو چې کم دا غو د پاره یا د عمل ته پاره یا د علاقې د پاره خو یا د غسه کار کردګي وي نو دوی ان شاء الله د هغه کسانو سلیکشن کوي او په هغه کسانو کې ان شاء الله زوم شامل ما زوم چې د خلک به د ملکن زما سلیکشن کوي او زوم ان شاء الله چیرمن نظم سره لا عمل موجود دی ځکه چې د سونه ګورنمنټ راغلی دی نیو چا میگا پروجیکټ نه کړی صرف کله چې شیرپاو خان وزیر اعلی نو هغه په پیښور کې به کی پی کی چې د حیات حیات آباد حیات آباد کمپلیکس او شیرپاو هسپتال میجا پروجیکټ دی چې د شیرپاو خان کړی نو دا خو داغه د خلکو کې ذلیږي د ښکار شي زونه دي تاسو ماته پرې 70 سال کې وخی چې دا نورې پارټۍ کم په ګورنمنټ کې راغلي دي چا میگا پروجیکټ کړی ان شاء الله چې دا خلک ما منتخب کې نظم داغه سړو په ذریعہ باندې راځم نو شیرپاو خان بدل ته پخپل باندې میگا پروجیکټ پم کوي د خلکو لبا ډیولپمنټل چې سمره دغه وي هغه بم کوي. خو که زه دا ویم چې را زوبه دا کوم نو دا به قبل از وخت دي ځکه چې کله یو سړی سر پاور نه هغه کار کولی شي وغه ډاډي شن د طرف نه هر قسمه ترقیاتی کارونو کې ټینډرو کې اپارټمنټ او ټرانسفر باندې پابندي او پټول صبح کې خاص کر په ملکن کې ترقیاتی کارونو هم روان دي ټرانسفر او اپارټمنټ هم کیږي نو آیا دا ستاسو په خیال کې په انتخابي عمل باندې اثر انداز کې دوه حکومتي کوشش نه دي دې حواله سره تاسو وایي دا هو کوشش زګه دي چې په دې لا نړر کې دوه
گوتی وی لکه بده باندې های کورٹ کیم رټونه جمع شوی دی چیرې دوه دا کار نه کوي داغه وجدا د چي دومره تقریبا 3.5 سال یا 4 سالو شو دل د چرته پرویز خټک نو راغلی نور دسی او د داران یا مطلب داري وزیرانو نه دی راغلی دلته ډیولاپمنټل سند دی شوی سمجا پروجیکټ نه دی شوی دلته ک شکیل خان دی ک جنید دی ک ارسوک دی دا بالکل دا دو دا ځانته چي دنو دسی داغه غونتی ساتلی دا چیرې یو گیپ په کې ځان نه ساتلی دی خو چا ته کار کوي نه ہم دو چیرا کر دے زمونگا دا الیکشن ورزی راشی یا سر تا ٹیم راشی نونگا بیال تا ڈیولپمنٹل کار شروع کو امونگا دا ووٹ کیش کو خوک دو چی دا کم مقصد دینو بدی کی با کامیابی کی زکنا چی خلکو تا پتا را چی بایی پا غوردو کیو خبر پیسا پینک تماشا دیکھ دو آقا کار کئی نو که دو راشی ودلتا دا پیسا واچی یا کار شروع کی دا خلک پی پوی دی نو انشاءاللہ دو لبوم آقا شکست ملوی گی سنگ چو تا پاولینی پیس کی ملو شوی دی او زود زمون پاٹی بوم های کورٹ تزید دی که برات جمع کئی زکا چی دا خودو دا قانون بلکل خلاف ورزی کئی چی را دو پا دی ورزو کی رازی ودلتا ڈیولپمنٹل کار کئی کد دی افتاب احمد خان شیرپاو دی صوبے دا پارا ڈیر گڑ خدمات دی آقا وزیر علام پاتی شوی دی ملکن دا پارا نور پیخور کی مردان کی داغی کم دور حکومت سیو آقا لکا دی چانا پت پنانا دی غیر تاریخی دور حکومتو نو دی حوالے سرطا سو سو آئے چی آقا با خپل بلدیاتی انتخابی مهم کی بتاسو آقا تا با دا ملکن دا دورے او دلتا سا جلسا یا سا نور داغی دا سرگرمو سا پروگرام شتے کنا انشاءاللہ چکلا معاملہ سیٹ شی دا تر ٹکٹونا ملو شوی دی او چی کل دا داخلی وشی نو انشاءاللہ شیرپاو خان بدل تا بخبل رازی دی عوامون تبا وینا کئی جلسہ با کئی زمون دا پارا برازی دا دی علاقے دا دی خوری دا پارا برازی زکا چی دا خلق پختان دا شیرپاو خان بخبل پختون دی انشاءاللہ او آغا بدل تر رازی زکا چی زو خویم چی دا خلق پول شیرپاو خان لا ووٹ زکا ورکی چی ما منتخب کی چی اگا 40,000 پولیس نوکران کردی نو چی او سڑے 40,000 کسان نوکران کولی شی چی اگا عمران خان دونه راغله دونه چیغوی وزیر اعظم دی اگا 40 کسان نوکران نکلا اگا 40 نوکران کئی نو دا خلق بوم جاتی که چی زو دا اگا دا پاٹای دا طرف اولاد ماما لا ووٹ نرا کئی بلکی چی ما لا ووٹ را کئی شیرپاو خان دل ترش انشاءاللہ التے 40 نوکر کڑی زپی دلتا 50,000 نوکران کم ددی علاقے اخر کی من زستاس مدد تا پوس کوم چی د بلدیاتی انتخابات په مهم په حوالے سره تاسو د ملکند زمونږ خویندو میندو ته د دې عوامو ته ووټرانو ته څه پیغام ورکوئ چې هغې تاسو له ووټ درکړي او تاسو د مقصد او مشن او انتخاباتو کې د عیسی اغوستو هغه لازم مقاصد پوره شي نو خپل پیغام بلدیاتي الیکشن دپاره زما خو د ټول پی کې 18 لپاره دا پیغام دی خو بیا سپیشلی زما د خپل کلي د ښار دپاره دی چې زم د دې خاورې بچی ما او د کلي د خلک ما د ټول په اتفاق سره ووټ راکړي او په ډیو باندې مو هر وای او دا ثابت کی چاو زمون د دې خاورې نه دا بچي ولړل ابراهيم خان ولړل مونږ دل دا ووټ ورکو زم مسد د اتفاق کی او مال ووټ راکی او بل بزو په کی دا خبره اټ کما چیرې دا د رښتو ووټ نه په دې باندې دی یو بل سره دا زمون دا کسان چې دی یو بل سره چیر نه کوي رښتې دی پینه خراب پیسې کې رښتې به ډېر په ګران سره راغونډيږي او دا خو الیکشن دی خامخا څوک به ګټي څوک به بیلي نو دوی په دیو سره بل سره طرف غني دښمنۍ نه جوړه بلکې دا د دې سی واخلې چې څنګه نور کله الیکشن کېږي دا غشان آسان الیکشن دی د الیکشن دی د الیکشن پورې پاتې کې خپل ضروري دی به کې برقرار وساتي مهرباني خاص موږ له وخرا کو بیا به ان شاء الله ملاقاتونه کیږي او زموږ دعاګانې سب سره دي آباد خوشحال مننه جی یو جهان مننه مهربان السلام علیکم الله الله الله